السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ټول مرګری بروغی، خصوصا د جمعیت علماء اسلام کارکنان او دغه شانتی د سیاسی اتحاد مرګری. یو افسوسناک خبر هغه ده چې ډی سی صاحب په 13 تاریخ کما کلی کچری کړی وه، نو هغې کې موږ سره څه وعدې کړي وي. یو پکې دا ډبل 1 ډبل 2 یو ایمبولینس رالېږلی و، بیګا ماښام 5 بجې هغه واپس لېږلی، او دغه ایمبولینس هغوی عارضي رالېږلی و. نو موږ په دې باندې سیاسي اتحاد او د تحصیلي انبار ټول عوام ډېر زیات خفه یو، ځکه چې کمی وعدې ډی سی صاحب کړي وي. په هغې کې یو وعده دا هم و چې نادرا بیلډینګ باندې به کار شروع شي، او زه به ویل د جون په اول اوایلو کې یو بیا کلي کچري دویم ځل کوم، او چې بیا راځم نو دغه کارونه به شروع وي. نو نه خو لا تر اوسه پورې د نادرا هغه بنیادي کار باندې کار شروع شوی، بل وین به ویل رالیږو تر ننه پورې وین نه دی راغلی. پرون هم د تحصیل د طرف نه وایس شوی و، کفایت به یې وایس کړی و چې وین به درځي، هغه هم نه و راغلی. ډی سی صاحب دا هم ویلي و چې تحصیلدار او ډبل اے سی دا بم راځي امبار ته کینی به، او یو ورځ به اے سی صاحب راځي هغه بم کینی، او دا احکامات هغه د اقه ورځې نه جاری کړي و د 18 تاریخ نه. لیکن څومره وعدې چې موږ سره وشوې هغې کې ډی سی صاحب موږ سره په وعدو باندې پوره لا نړه. ډی سی صاحب چونکې غټ سړی دی، غټ عهده باندې فائز دی، هغوی له وعدې پوره کول مناسب دي چې خپلې وعدې پوره کړي. کمې وعدې چې موږ سره شوې وي هغه اوسه پورې نه دي پوره شوي. په دغې باره کې پرون سیاسي اتحاد یو میټنګ راغوښتی و، هغوی هم په دې باندې د خفګان اظهار وکړ، او انشاءالله را روانه د 9 ورځ باندې به موږ ډی سی صاحب ته دغه مطالبې مخې ته ږدو. هغې کې ډی سی صاحب یو دا خبره هم وکړله اے سی صاحب ته، په وخت کې ټول خلک خبر دی چې د ویلج سیکټریان کم دي د تحصیلي انبار، دا دې فوراً خپلو ویلجونو ته راشي او کار دې شروع کړي. لیکن ویلج سیکټریان هم دا ډېره معمولي خبره ده، ځکه ویلج سیکټري وي د ویلج دپاره چې دغه مسلې د خلکو په خپل کلي کې حل شي او هوار شي. او زموږ نه ویلج سیکټریان دا یو ناشنا خبره ده، د دنیا ته هم دا پیغام ورکوم چې 78 کیلومتره تقریبا لري، او زموږ نه ویلج سیکټریان ناس دي او وای موږ کلي ته نه راځو، دلته موږ ډیوټي نه کوو، دلته سهولیات نشته. موږ حیران په دې باندې یو چې ویلج سیکټري خو دا انټرویو چې ورکوله دا ډیوټي کوله او اګریمنټ یې کاو دی په دې باندې کړی دی چې زه به دغه ویلج کې ډیوټي کوم، زه به دغه سر انجام کوم. نو لهذا موږ یو ځل بیا پر زور مطالبه کوو د ډی سی صاحب نه چې موږ سره کمې وعدې کړي هغه سر ته ورسوي. البته دا ویلج سیکټریانو ته خو زه دا وایم چې د الله بندګانو، تاسو له تحصیلي انبار سره تعلق دی، دا ستاسو کلی دی، دا ستاسو عوام دی، د دیو د ترقۍ سوچ وکړئ، د دیو د لوټ کولو سوچ مه کوئ. الله دې ته هدایت وکړي، او انشاءالله موږ دا تهیه کړې ده، موږ دا کلکه اراده کړې ده ټولو چرمینانو په اتفاق سره چې ویلج سیکټریان به راځي او په خپل ویلج کې به کار کوي. موږ یې کوون کې د دوی ډیوټي نه موږ ته منظوره ده، نه ورته اجازه ورکوو. زموږ د طرف نه ورته هېڅ قسمه اجازت نشته، بلکې هلته چې دوی کار کوي دا د بلدیاتي ډانټې سپکاوی توهین دی. موږ د دې پر زور مذمت کوو، او که دوی په رانل او د ډی سی صاحب خبره هم نه منو، انشاءالله بیا به زه عدالت ته ځم، بیا به خفګان نه کوي. والسلام.